او کو کم سړی پما باندې یو تروڑا یا خپل را باندې ثابت کړي تخپل لور کړی او یا دا وچ د په مخ ملا زور کړی دی یا دا وچ د خرڅ کړی یا دا وچ د پټ کړی دی د یوې تروړې به یو لک روپیا جرمانه کوم ستاده دی میډیا مخامخ د اختر پورې دا شی وچلی دا او کم غریب ته میلاو نشو د اختر په شپه بولز د خپل جیب اخلم رحیم ډېر وګران او قدرمنو کتونکو ساسورو محمد ایوب کاټلنګ پریس کلب نه کتونکو د سرکاري اوړو د رمضان چې کوم فری آرټ اسکیم دی هغه روان دی او میگا پوینټ دلته چې په هغه کې ډېره زیاته بدنظمي او په هغه کې ډېر زیات حالات خراب بیا اډمنستریشن په دې باندې مجبوره شوه چې هغې دا پوینټونه دغه کړه او دلته چې څومره د وی سیز چیرمینانو نو هغې خصوصا د دې هغې نه پکې کار واغست او هغې د دې پروګرام نگران کړل موږ سره د وی سي کاټلنګون چیرمین لایک نواز اور په خډو تاسو ډېر ښه پیژنئ چې په دې حواله باندې ډېر زیات یو متحرک او تکړه کردار چمتو کردار لوبی او موږ ګورو لکه د تیرو پنځلسو شپاړو ورځونه دې دغه کوي اوړه تقسیمی اوس په دې سوشل میډیا یو کمپین روان دی څوک موږ ته او په دې په هر ځای کې روان دی نو دلته هم دغه حوالې سره دغه خبرې کیږي د لایک نواز متعلق هم خبرې کیږي نو هغه موږ سره موجود دی دی به په خپله وضاحت وکړي ځکه چې دا کار دی ډېر په خاموشۍ کوي نه موږ د چېرته د دې ویډیو ولیده نه مو چېرته تصویر ولیده چې د کوم ځای تقسیم کړل او څنګه یې تقسیم کړل او څه اعتراضات یې پی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې خډوخې خیر دی چې بالکل تاسو راول خدای راته ووایه چې تاسو دا اوړه د څومره ټایم وشو تقسیمې بسم الله الرحمن الرحیم ستاسو ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو ما له ټایم راکړ دا خو تقریبا د 13-14 ورځو نه تقسیمېږي او موږ یې ښه په صحیح طریقې سره ورکوو دا ما سره ډیلران دي ډیلران زه بار بار راغواړم چې بوی دا سرکاري شی دی تا عام غریب له راغلي مهرباني وکړئ دا په صحیح طریقه تقسیم کړي نو زما خو دکه خبره بله خبره دا ده کومو پوینټونو ته دا زما سره چې خپل ویلیج کونسل کم دی وی سي پای کې بابوزو کاټلنګ دی نیم بابوزو کاټلنګ ورسره معیار دی ورسره ماموتو ده ورسره ازیخیل دی ورسره کالونی ده ورسره انزرگی دی نو دا ټول پوینټونه چې دي د ټولو پوینټونو ته ما په دې دومره ورځو کې هر پوینټ ته لیږلي دي او په صحیح طریقه مو تقسیم کړي او ورکړي مو دي اوس پر مو څونه وړو تقسیم کړي څه پته شته یاره اندازتن سو تقریبا سیبه 3-4000 تروړي خو شابه 3000 خو شابه او کسان خلا پاتې دي او کسان پاتې دي دا ټول خلک مطلب چې موږ ګورو موږ په خپل د دې کوریج کړي باز زینو کې ډیسټریبیوشن کې موږ کوریج لو غوړي تاسو په دې حواله باندې مته نس تصویر نس ویډیو نو دغه حواله سره تاسو نو دغه حواله سره غوډه دا وایم چې ماته په دې ویډیو په دې تصویر ځان بدکاری ولی بدکاری چې دا عام یو غریب لراغلی دی په دې کې زما سره کردار نشته نه د بل چیرمن سره کار شته نه د میر سره کردار شته نه د عام غریب لراغلی او عام غریب لغه کی زب اغه ویډیو اغه تصویر ورکوم چې کم نور سو نور خلک نشي کوي غزه کومه زب اغه شي په ویډیا او په تصویر یا په ویډیو کې ورکوم زکه چې دا غو معنا بل دی یو کس ته پوسو کې چیرې ته ویډیو زکه مورته چې نه ویډیو باندې کې ولی ویډیو مکه چې دا عام یو غریب لدی دا یو سړی پوي نه دا خندا کول دی د دې غریبانو پورې خندا کول چې په میډیا راولې تصویر ولا راولې خراول دا عام غریب لدی مالنګ راغلی بلنګ راغلی بلنګ دا د هر سړي حق ته چې چیرمن د مرې نه ونی سي ډیر لري د مرې نه ونی چې به زما حق راکا تاسو باندې اعتراضات کیږي کنه چې لکه دې دې ته ونر سي د لاغه دې ته ونر سي نو تا خو به کور ته نیولې کم اس کم تا خلک پیژنې او خو لکه مته چې دا کم کسان اعتراضات کوي خصوصا انزرګي حواله سره اعتراضات موږ په سوشل میډیا ګورو نو دغه اعتراضات او حواله سره تاسو انزرګي ته ما پرون پر ریکارډ باندې پرون ما لګري دي تقریبا 34 35 36 40 کسانو پورې میلو شوې دي داغه ما سره باقی در ریکارډ پروت دی او کو کم سړی پما باندې یو تروړه یا خپل را باندې ثابت کړي تخپل لور کړی دي او یا دا وچ د په مخ ملا زور کړی دي یا دا وچ د خرڅ کړی یا دا وچ د پټ کړی دي د یوې تروړې به یو لک روپیا جرمانه کوم ستاده دي میډیا مخامخ یو تروړه چې په ما چا ثابت کړه او راغ دا وګور ارسړي
توبه خو توبه خلق د خناکابی د امام پسنګ وای خو زه دائم چې کم سړی هغه د راشی په ماده ثابت کړي د میډیا مخامخ یو سړی په مامن یو تروړه ثابت کړل زه ته قسم خورم چې د هیوی تروړې پسې بس یو لاکھ روپیه ورکوم نو زه عام لکه زما 2002 کې ضرورت هم دې خدمت لا یوازې دا وړ نه ما باندې دې یو سړی یو دو نمبرې ثابت کړي نو زه جرمندار یم زه به جرمانه ورکوم نور سر مهم پیغام کوي د دغه حواله سره نو مهم پیغام دا دی چې زما د غریب عوام ته دا خواسته او خاص کر دې خپل ویلیج کونسل ته خو د اختر پورې دا شی وچلېده او کم غریب ته میلاو نشو د اختر په شپه بولس د خپل جیب اخلم ای سیف سرمان نن مرکه کړې په دې حواله 25 مار رمضان پورې به دا ټول خلکو ته رسي بالکل ان شاء الله چې دک شانته وچلېدل او دغه شو نو دا به هر سړي ته رسي دا زه بار بار هم د دې میډیا ستاسو په وساطت سره یم یو خدا دی چې بند شو چې بند نه شو هر سړي ته به انشاءالله که خیر په خپل ویلیج کونسل کې به هر سړي تروړې د هر سړي خک ته درې درې تروړې به زه ورکوم خو دې خلکو ته زده یم چې دې هر سړي د یو کارډ نه 15 فوټو سټیټ یو باسلي په هر ځای کې ورکوي دا پته ورته زما وړه کم ځای وتل ګناهګار موږ شو نو موږ کم از کم دا او بل چې یو سړی تراس کوي زه اے سی ته او زه ڈی سی ته پوڼډ یم زه دې خلکو ته به ونډیم زمانه به زه یم هغه سړی زه نر ته ګڼم هغه سړی زه تکړه ګڼم چې هغه راشي ماته دې مرې نه ونیسي چې بھئی زما حق ته څه کو په فیسبوک دې نه ورکوي په سوشل میډیا دې نه ورکوي را دې شي ماته دې مرې نه ونیسي چې بھئی زما حق ستا سره دې ولې درانه کا زه به هغه بیا اغلا جواب ورکم یا ورته يم چې یاره داسې چې خو زه یم کم از کم مخامخ یو سړی راشي دا نه ده چې په فیسبوک ورکو په دغه ورکو په نه یو سړی دې په ما سره ما دې سړی زه په دې خوشحاله کوم چې ما نه یو سړی د خپل حق ته پوس زه په دې نه خپه کیږم خو هغه د په دې طریقه نه ا دې راشي ما دې خپل ځای ته وغواړي کو انځرګي والا دې ما دې وغواړي تاسو راشي تاسو ما ناسې ما نه دې ته پوس شي کو ما موتو دې کو ما یار دې کو کاټلنګ دې کو دربند دې کو ار څوک دې دا ما سری دې دا زما په ویلیج کې دې او زه د ویلیج چیرمن یم زه مېر نه ما نه زیات خلک لکه مال غو په آزاد وټن خلکو یره وټ مو درکړي نو دا خلک مثال غریبانان سادهګان دي نه پوهیږي زما ساده خپل ویلیج چې کم خلک دي بالکل دا زه هر سړي ته ویم بار بار دا ویم چې د اختر پورې دا شی وچلېده او د کم غریب ته میلاو نشه هغه کو انځرګي دي او کو ماموتو دي هغه کو معیار دي او کو کاټلنګ دي دې سړي له هر سړي له زه د جیب د اختر پښ پخلم خو په شرط دي چې حکومت دا شی بند نه کا مننه جی دا لایک نواز او په خډو چې دغه جذبات احساسات او د دم متعلق په ځخه د وړو متعلق خو بلا کسی کې یو څوک د وټرلس نه دغه کې یو څنګه چي دی وي نو مونږ هم په دې حواله باندې ډیر زیات هیرس په دې وجه کو چې دوه دوه درې درې پټو سټیټ او دوه دوه درې درې پوینټونو کې مونږ ورکړي نو بیا اکثره غوړوځي او بیا پته نه لګي چې دا په کم پوینټ وته لو څنګه وته نو هغه بیا د شان ګرځي نو خو د لایک نواز خډو یو سیاسي کیریر دی دا چیرمن دی خلک په اعتماد کې د میئر شپ الیکشن یې کړی نو زما په خیال چې دا خاص سه پچموزه غونډه به شي غني په وړو حواله کې به د داغه په چیټینګ کې به ککړی دا خو د دې خبرې خو موږ هم تصدیق کوو چې د خپل پیسې لګي ک په واپډا کې کار کوي ک په تانه کې کار کوي ک د نورو لس خدمت کوي ک په اړه حواله نو دې چاته لاس نه نیسي دا خو لا مته چې د وړو دغه دا خو اسی خبره خو بار کې موږ لم پکار دي چې خچان بینو کو او چې کم ځکه زمون پوینټ ته نو چې بس هلته دغه چې زمون د ویلیج کم خلک ته سونه خلک ته سونه غریبانان خلک ته کم از کم دی د خپل کور نه روزي زما ورته دا خواسته چې دی ته به هر سړی ته اوسی کوسی ته کور کور ته تروړ رسوم هر سړی ته دا ورته زما بار بار دا خواسته دا ورته زه وایم چې حکومت دا شی بند نه کو مهرباني وکړه تاسو مرزه د خلکو پسې مده ډیلر پسې مده چیرمن پسې دا تاسو حق ته دا تاسو په زور غوښته شه زه به هر سړی د کور کور ته او کوسی کوسی ته په خدای مې قسم چې یو ټوړې به هر سړی ته زلېګم دا جی څنګه چې دی وي نو په کار دی لکه په دغه باندې عمل بس ضرورت څه شي چې اوځه کې غنه جوړه شي ستا درشل ته ستا حق را رسی بس دغه کافی ده یقینا چې د کومه کمټمنټ د خاص کر د ولز د خدمت په حواله چې د کم جذبه ده کمول ولدا نو هغه ټولو تخکاره دا ان شاء الله چې دا دې څنګه وای نو کوسی کوسی ته بل دا خپل حق در رسي خو تاسو لګه د صبر او تحمل روزم د تحمل او د صبر سبق ورکی نو تاسو لګ دغه سبق زده ک او ان شاء الله لمغه که اونې شي نو دغه خبره خو کنه د خپل کور درکې د خپل جیب درکې او ان شاء الله چې د اختر نه مخکې به درکې هم دغه خپل پروګرام سره تاسو ورور محمد ایوب تاسو نه اجازه غوړی د الله پامه